السلام علیکم زه فواد باچا زمنګ ټاپک چیننده هغه به په سیمټریک او سیمټریک کریپټوګرافي پریویسلی بنګ خبرې وکړې په لمی سی رانی دې کوم په ون ټایم پاسکوډ باندې او ټیکنوګرافي باندې ما کوشش کوم زه یو پریکټیکل اگزامپل درته خیم خو ټایم نشته نو اس کار وکړي چې ټیکنوګرافي په ګوګل کې ورکړي او سافټویر سره ولي کینو دا سافټویر ډاونلوډ کول شي او خپل باندې ټیسټ کول شي ډېر ایزی پیزی دی بیا زمونږ باس وکړو چې دا غینه بعد ټایپ سب سایپر سایپر زموږ سره کوم یو دی زموږ سره سبستټیوشن دی او زموږ سره ترانسپوزیشن دی کدا سو په غلطه گئی نو واپس هغه ویډیو ته دن لاړ شي دا پریویسلی ویډیو چې کومه وګورئ دا سیمټریک الګوریتم چې دی دا بوت په دی سبستټیوشن substitution cipher او پر ترانسپوزیشن باندې راښه دي ګرمي دا وري اے سي نه کولا ما زه مې ګوډي دا ګرمي انجوي کو دا غا ما خل ډیره ګرمي دا زمونږ سره دوه قسمه انکریپشنز دي یو چې دی اغه سیمټریک دی بل چې دی اے سیمټریک دی او دا دوه چې دی دا استعماليږي په ارګنایزیشن کې او یا د سی حکومتونه دي چې اغه ملټری بیس ته یا د سی نورس کله کله ډیپلوماټس ناسي کنه په بل ملکونو کې اغه ته میسجونه لګي نو اغه دا یا سیمټریک یا ای سیمټریک ټایپ الګوریتم چې د انکریپشن میتھډ چې کوم دا استعمالي اته دې په ثرو باندې کوم میسج یې اغه هایډ کوي سیکیور کوي چې نور چا د پمنس کې پدونه لګي خو زموږ سره مخکې نه چې کوم وو اولنی انکریپشن چې راوته هغه وو سیمټریک دا اولنی چلته دی نه سیمټریک دا نه وځو سره زموږ ته ما د ټایم لاین اونې کور کړه دی شو خو سیمټریک چې دی په سیمټریک زموږ سره بیا الګوریتم چې دی په هغه کې زموږ سره ډیسټ ډیټا انکریپشن سټانډرډ دی 56 بیت کیز دم بیا زموږ سره 3 ډیسټ دی اگر ڈیسک چکلہ چونو آئی این ایس اے والا خراب کو مرے ولو گڑی کا پس لگو نو بیا زمین سے تھری ڈیسک رہا ہوا تو تھری ٹائمس کنا یو پیر جی ہر شے سیکیور کی آگا بیا دویم پیر سیکیور انکرپٹ کی بیا دریم پیر انکرپٹ کی تا ٹول آگا پراسس چی دے آگا بدل یا کی بدل نہیں نو دا بیا دیر سیکیور شو سکا چی اولا نئے چی ہو آگا ون سنگل میتھڈ باندی ہو بیا دا گینا بعد زمین سے اے ای ایس تے بیا زموږ سره آی ڈی اے دی دا غیر په انټرنیشنل ډیټا انکرپشن الګوریتم دا ټول دی لاندې ما زما خلچ ما ډسکرپشن ورکړی دی بلو فش دی ټو فش دی آر سی فور آر سی فایو سکس او کاس سیفر او سرپن دا ټول زموږ سره دی دې ته دومره ډیپ نشم ونوته ځکه چې دا سی ایس ایس پی دومره ریکوایرمنټ نه کوي خیر تاسو دا وایي تاسو سپوه شئ چې دا داسې شي وز په سیمټریک انکریپشن کې ډاون سایډ دا دی چې هغه یو تاسو یو فایل انکریپټ کوي دا غیله پاسورډ ورکوي نو هغه پاسورډ چې دی هغه پاسورډ باندې بیا دغه فایل دوباره کولاویږي نو که تاسو سره وسو تقریبا چې دلته راشورې ښه اول نسر نه ریډ کوم بوت ریسیو اند سینډر شیر کامن سیکرټ کی مطلب دا پاسورډ چې دی چې دا یو فایل لګم هغه ځو ما فایل سیکیور کوغه پاسورډ به زغ ته ملګم larger key cipher can be seen what's padi ke da kar de da we da khair ne we do not provide mechanism for authentication in non repudiation matlab sare she da key chi da zawas balcha ta le gama chi da ma file chi de aga kolau ki baki bandi us padi ke manga authentication ne chi kol chi palara banda ka da key cha ka pikri da ya pata kri da کنه دا منګی کله کا اتنټیکیشن نشو کولای چې تیار دا سید او کنه دا نو هغه د دې بیا لیکي کې نان ریپیټیشن چې منګا دی ویریفیکیشن منګا نشو کولای چې دا یې کنه وس د دې فارمولا زمون سره کوم یو دلته وس د دې ګور فروز او کانس دی فروز چې دی هغه بینیفیټس دی هغه دا ډیر زیات مچ فاستر سترونګر پر بیت ته مطلب دا چې دا ډیر زیات غټ فایل چې خلک انکریپټ کین دا میتھډ چې استعمال کین زر هغه انکریپټ کیږي او ډیکریپټ کیږي نقصان یې سره چې کله هم زموږ سره یو یوزر چې داغه سره دوه کی کنه یو کی ستا شو یا دا بل شو یا نه سره یو کی نو دغه کی چې دا
اکثر دوی اکثر دریو در اکثر لاړی شي کنه خدا کی چې دا به دی بل کس لا ورکه او سره بدل اگزام سره اوس فار ایگزامپل چې دی لس کسان دی یو ګټه مالک لري ګورې دا فارمولا ستې ها او زموږ سره لس کسان دی هغه په سیمټریک انکریپشن پروسس باندې یو بل سره کمیونیکیشن کوي او دا لغه سنسټیو انفورمیشن ځان لګي کنه نو دا هغه سره ټوټل کی چې دی 45 کی دی لس کسان سره اور نه چې دلته څه کسان سره 45 کې شو د خپل مسلمان د خلو شی شو اده دې مونږ څنګه معلومه وز ګور دا 10 چې دی غلطه و زمو سره د ان بیا بریکټ اوپن ان ماینس 1 بریکټ کلوز بیا ډیواید بای 2 مطلب زمو سره دا فارمولا دا بیا ساتي د سی اس اس پی را پاله پوه شو یا وس تاسو چې یو قسم کوي چې اف یو هاف 20 پیپل څومره کې وي او بیا تاسو دغه 10 چې مال د ریپلیس کړی خیال یو کړی دی نه د ان په ځای باندې دا ان په ځای باندې 10 وکي او بریکټ په کلوز کوي بیا 10 دی بیا ماینس یې نو ګوره څو ته یاره دی او مت کې موږ یو قسم لغوې بیټ ماش او کسي کنه بریکټ په مخ کې کوي نو بیا په ډیویژن او ملټیپلیکیشن او باید ساري وز موږ سره بریکټ دی نو موږ بریکټ کې چې کم تن کالکولیشن دی هغه مخ کې موږ کوو نو 8 10 1 ماینس شو 9 شو بیا 9 ملٹیپلائی بائی 10 شو 90 شو او 90 ڈیوائڈ بائی 2 شو نو مسر شو 45 کیز دا مسر آلو پس سیمیٹری کی ڈاؤن سائڈ ڈالے چی یو کس تے نو آغا کا یو فائل انکرپٹ کی ناغی کی چی دا آغا بل کس تر سوال بکاری نو کی دیشی پلارا ماندی آغا اورا کشی یا ماڈیفائی شی و زمک سر مخ کے طول نمخ کے دل تشورو کو ما ڈیس کنا دا زمک سر گو ٹائم نائن ہوندے کی دیکم چی امپورنٹی ہمارا غسی دیس چې کوم دی ډیټا انکریپشن سټانډرډ ترې دلته راول مخال د ما یو ما کاپی کړی دی کنه دی نه او دلته وګوره دیس از دی سټانډرډ اینڈ ڈی ای اے از دی الګوریتم دیس انکریپشن الګوریتم اور دیس انکریپشن سټانډرډ وس په موږ د ډیس سره د نشو د ډیس نه مخ کې په 1960 او 70 په منځ کې آی بی ایم والے چې هغه یو انکریپشن میتھډ راخړ هغه نه لوسیفر نومو او بیا ان اس ایس یو هغه په 70 نو 80 په منځ کې هغه لغې کو بریک کو د بروت فورس په ترو باندې نو هغه چې و نو لانګر شو دغه شندې دا یو قسم کرونالوجي ټایپ چې دا روان وو او اوس موږ درانیز دي شلته د 1973 نه ګوره دا پبلک شې ده دا د قشبرې ګډیر ماډیفیکیشن شوی دی تاسو دې ته وګورئ او دا پریزنټیشن چې ما کول تاسو اویلیبل کو ډاونلوډ لپاره تاسو خو باغې دا کته شي دا یو بیسیکس انفارمیشن دی دا تاسو ویکیپیډیا نام راغځي شي پوه شي خلک وایي ویکیپیډیا د مزه وی اتنتیک انفارمیشن بنې او کله نه کله خی د بیسیک د بیسی یو شی باندې ځان پوهه کې ویکیپیډیا آی لوف ات ځان به پوهه کې چې کله ګوري پوهه شي بیا غیره پر بیا ډیپ سټڈی سره وکی کنه کنفیوژن هغه شي چې راشي بیا غیره پر بیا اتنتیک سټڈی پکاري خو د بیسیکس رو بارے ویکیپیډیا از ویری ګډ ټینګ اما خو خلا کا وکړې ما پته ما دې پر بوک نام ریډ کړی نو ما دې پته راوي ویکیپیډیا خو ایکسپلینیشن دی وزار کو واز دا ایکسپلینیشن چې دا د بوک نه راسی ما Dest encryption standard jide baghi ki gora for the exam it may be called DEA algorithm or dest standard jide pa exam ki kedeshi de tas khabar ke de dest encryption pa dest pa through manino kedeshi ja gaya DEA istemal kiya dest istemal kiya ab jide triple dest hai ha we that no longer secure and has multiple vectors shikam di the asymmetric 34 bit block cipher de aw 56 bit key da 16 rounds of encryption 16 rounds of encryption oof jida 16 shua triple jida 16 times 3 ka jo adum rounds of encryption badi ki badam sara jida jida type hone di badi ki dum sara de electronic code block the cipher block the cipher feedback the baki oh da this is rawan de دومره لري د خیر ضرورت نشتی دی باندې تاسو خپل سټډي بیا کولای شئ که نور څه تاسو تکلیف وبیا ماته وای نو باندې بیا ډیپ ویډیو راکوم نو زموږ سره دا چې وا ان اس ای والا هغه کړی و هغه د اسکارو کو هغه کمپنۍ له 2 نیم لک ډالر انعام ورکو هغه چې انعام موږ ورکو 2 نیم لک ډالر او کدا انکریپشن میتھډ چې دا چا مات کو
نو منګ به بیا دغه پیسې ورکو نو 15 ورځې کې وکړو بسو کې دا انکریپشن چې دا مات شي او د ان اس ایچ دی نېشنل سکیورټي ایجنسی د امریکا دا یو قسم سی آی ای او دیسر کار کوي دا ډیر زیات ټول الکترونیک په ترو باندې او الکترونیک چې د امریکا دا ټول دی په کنټرول کې نو دی چې هم کر کم بل ملک ته سی آی ای سره کمیونیکیشن یې سو کین هغه دی ولا چین زما په خلک لره راغی خو دا خیر انټرنل کنیکټډ کمپنی دی دا لغدي دا ارګنایزیشن دی اب گورنمنٹ ایجنسیز دی سارے ارگنائزیشن نو دی چی دی دی کوشش دا کئی چی دا ڈیس چی او دا مات شی دی کوشش ہم دا کئی چی یار یو انکرپشن میتھڈ راوزی دی وای چی دا منگا مات کو کوری چی دا زمنگا انیمی چی کما دا کتا ایڈورسریز وای چی دا با سمرا ٹیم کی ماتے یو کانا ایزا کا گوز منگا چاہتا تا یو وار پلین منگا چاہتا چاہتا پلین مطلب پلین یو پلین کال کنه هغه مونږ چاته لی خپل ارمی د لیګو هغه په بل ملک نه سی هغه ملک ته وایي چې لکه ته په پلان کې ټایم باندې په عمل کې هغه مونږ انکریپټ کړی دی مونږ ډیس انکریپشن مونږ استعمال کړی دی اوس که زمونږ ایڈورسری انیمی چې دی هغه ته پته ولګي دغه انکریپشن هغه ډیکریپټ کولای شي کله چې هم دا مات شو دا غینې بعد زمونږ سره بیا راغې ټریپل ډیس ٹریپل ڈیس یو دے یو پیئر دا بل تک خیال ہو 16 راؤنڈ انکرپشن دے گا نا دا بیا 48 راؤنڈ راضی پوائنٹ 16 ٹائم 3 48 دے 48 راضی زمانگ سارا نو بھائی دا دا نن سبا دا ٹول نو سیکیور میتھڈ دے چھ کمپنیانی آرگنائزیشن ڈیر استعمال ہے اور ایون ایجنسیاں نے چی دی بس این ایس اے والا چی دی آغا وہی چھ کچا ہم منگلا سافٹ ویئر رکھا ہو او یا دس نور ٹیکنالوجی کرپٹوگرافی ٹیکنالوجی منگلا رکھا والا کا آغا ٹرپل ڈیس نہ ہو نو منگ با آغا وہ سارا بزنس نہ کھاؤ نو زدہ ویڈیو بندو مدہ اگدے گی آپ دی ٹرپل ڈیس پانی با لوگوں نے گپ والا کھاؤ دا ویڈیو تاسو چې دا تاسو په یوټیوب باندې هم کتای شئ ویب سایټ چې دی هغه هم زه ډاونلوډ کوم.